نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم صدق الله العظيم سورة زمر درویشتم پارا ابتدائی آیتون دی دی سورت تا سورت زمر وی زکا چید دی سورت پا آخرہ کی لفظ دا زمر راغل دی سورت مکی سورت تی سوا ددریو آیاتوننا چاغدر آیاتنا دا حضرت وحشی کلبی رضی اللہ عنہ بارک نازل شوی دا صورت پہ اعتبار دا ترتیب قرآن سرا یوکم سلوی اختم دی نازل دو پلحاظ سرا دا صورت یوکم شپیتم دی دی صورت کی اترکوعات پنز اویا آیاتنا دی دی صورت دا مخی صورت سرا ربط او مناسبت دا دی چی دا مخی صورت پا آخرہ کی صداقت دا قرآن کریم بیان شو او دا دی صورت پا شروع کی صداقت دا قرآن کریم بیانی کی یا دا مخی صورت پا آخرہ کی دا شیطان دا ملگرو انجام دا جہنم وعید بیانی کی او دا دی سورہ زمر پا آخرہ کی بہم دا شیطان دا ملگرو او دا متبعینو جہنم تا داخل دل بیانی کی یا دا مکی صورت سواد پشورو کی صداقت دا قرآن بیان شیو دا دی صورت زمر پشورو کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانی کی سورت چونکہ مکی دی پا مکی سورتنو کی عقیدہ دا توحید پتاکید سر بیانی کی بیادا مشرکینو او دا کفارو چکم شکوک او شبہات او ظاہرن دلائل داغی جوابات کی دویم مضمون عقیدہ دا رسالت او دا مخالفینو دا شبہات او جوابات بیان شی او دریم مضمون عقیدہ دا آخرت دا نیکانو انجام جنت او دا بدانو انجام جہنم بیان شی نو پدی صورت کی لوی مضامین دا دریم مضامین دی صورت پا ولنے رکو کہ اللہ پاک فرمائی دا قرآن ما نازل کردی کافرانو کم شبہوا چی دا پیغمبر علیہ السلام دا زان نا جوڑ کردی اللہ پاک فرمائی چی دا ما نازل کردی دا زان نا جوڑ شوی کتاب ندی بیادہ نبی علیہ السلام فریضہ بیانی کی پیغمبر علیہ السلام آتا یو اللہ عبادت کوا بیادہ مشرکانو دا شرک چکم اقوی وجہ ذکر کولا دا غیر تردید بیانی کی مشرکانوی منگ دا دی نور خدایان و عبادت جگہ کوچ پا قیامت کے وزمونگ دا نور خدایان شفاعت کی اللہ پاک فرمائی قیامت کے بز فیصلہ کم دا مشرکان و حس قسم عبادت قابل قبول ندی اس دا آیت زمانگا استاذ و وطن کی دو قسم خلق یو چه مشرکان دی عقیدہ زان دا پار دلیل گرزی او دویم دنن سبا دور منکرین حدیث معتزلہ دا دی دور چاگیتا پنچ پریان ویلشی دا توسل بزوات الفاضلہ پر تردید کی دا آیت پیش گئی ان سبا دور مشرکان قبرون تب سجدہ باندے پراتی دا قبر سجدہ والے لگے وی دا با قیامت کے زمان سفارش کی
اللہ پاک فرمائی قیامت کی شفاعت دا مشرکان دا پار نشتا سنگ چی دا مکی مشرکان دا خپلو خدایان عبادت کو او غب شفارسی او شفاعتی گنو نن سبا دور کی اغا مشرکان بریلیان دا قبرنو عبادت کی اغی تسجدی لگی او دا بزمن شفاعت کی دا اغی دا شفاعت دا پارا ظاہری اغی بود مقرر کرو او دیزان لقبر مقرر کرو یا یہ جوندی پیر سے مقرر کرو پیرانو تا پا سجدو کی پراتی ولی سجدہ کے دا بقیامت کی زمان شفاعت کی اگئی بگود تا سجدہ لگو لدے یہ پیر سے ابتلگی حال یودو دویم دنن سبا دور معتزلات چی حقیقت کی دا منکرین حدیث پلار روان خلق پنچ پیریان اگوی دا آیت دلیل پیش گئی دا توسل بزوات الفاضلہ دا رد پار زمان عقیدہ دارا چی دا اللہ پاک نا سوال کول دا یو نیک انسان پا وسیلے و برکت سر دا جائز دی انسان دا اللہ نا سوال کی چی اللہ پاکا زمان دا فلانے کار دا نبی علیہ السلام پا برکت باندے ہو کدا جائز دی آدم علیہ السلام اللہ پاک تا توبہ وستلے وا او پا وسیلہ کی نبی علیہ السلام پیش کردہ جائز دی یا ایو انسان پا وسیلہ کی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پیش کہ اللہ زمادہ فلانے مشکل حل کا تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا برکت تا وسیلہ دا جائز دی اہل سنہ والجماعہ دا جائز گنی تنن سبا دور معتزلات حقیقت کی پنچ پیریان جانتا ہوئی اگوی دا آیت دغی وسیلی پرد کی پیش گئی نمانگوی کا توسل بزوات الفاضلہ لکہ سنگ استاذ دا فتح مطابق شرک او کفر دی نو بیا آدم علیہ السلام استاذ دا فتح لان دی راوی آدم علیہ السلام وسیلہ نیولی وہ مستدرک حاکم کی حدیث دی اب اعلیٰ السنن کی علامہ ظفر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ اغمدہ واقعہ ذکر کردہ او شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ بخبل کتاب تبلیغ نصاب فضائل اعمال کے ہم دا واقعہ فضائل ذکر کے غالباً ذکر کردہ تو بیا خدا خلق مشرکان شو ددی آیت تعلق دا توسل سر ندی ددی آیت تعلق دا شرک سر شرک مشرکان دا دی دا پارکی چا اللہ تا نزدی شو ندی کی دا وسیلی رد نیست دا پا قرآن درو یا اللہ پاک فرمائی کہ چر ما زان دا پارا شرک یا بچینی ولو نو ما بیا اغسیس خوخ کرو لکا سنگ چی دا ما خوخوا تاسوی زان دا پارا بچینی ول نو ما کا خوخول نو ما بخوخ کرو زما بچو تا ضرورت نشتا بیا د خپل وحدانیت دلائل بیانی د ازمکه اسمانونو د شپې د ورځې د انور سپګمې د دې د الله جل شانه د حکم تابعدار کېدل او بیا د عقیدې د توحید د پارا دلیل د انسانیت ابتدا ذکر کړي چې تاسو پیدا کړي د یو انسان حضرت آدم علیہ السلام او دا غي نام بیبي پیدا کا او دې طریقې سره مستاسو نسل خور سارو کی مدل مختلف قسمنا پیدا کړي او تاسو پدریو تیرو سره پیدا کیږي عام معمول مطابق د مور په گیډه کې یو د مور د گیډه تیارو دیم د رحم تیارو او دریم د بچی د پاسه چې کم جالې وي د دریو پردو کې تاسو د نن ځ پیدا کو دام د الله پاک قدرت او د وحدانیت نفر بل اللہ جل شانہ فرمائی کہ تاسو کفر کوئی تاسو پا کفر خوشحالا نیم اختیار میں در کڑی او کہ تاسو ایمان روڑی تاسو ایمان باندھ خوشحالا یمددی میں ہم اختیار در کڑی ایمان انجام کامیابی او دا کفر انجام ناکامی تاسو پا کفر ایمان کے مات نقصان و فیدہ نشتا نقصان او فیدہ تاسو نفارا او بیا دا کافر انسان حال بیانی
کله چې تکلیف الله ته چغوي او کله به خوشالي وي نو بیا شرک او کفر کوي او بیا د مؤمن او د کافر تفریقه بیانوي. نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم نازل دلدی کتاب د الله پاک د طرف دی چې غالب او حکمت والا ذات دی. ان انزلنا اليك الكتاب بالحق يقينا من نازل تا قرآن کریم کتاب حق باندې فاعبد الله مخلصا له الدين پس عبادت کوا پدا سے حال کی چې خالص کو ان کے اللہ پاک د پاره خپل عبادت او دین. الا خبردار لله الدين الخالص خاص د الله پاک د پاره دین خالص دی. والذین اتخذوا من دونه اولیاء او کسان چې دا مشرکان عبادت کی سوا د الله په خدای باندې دوی نیولې دي چې دوی نیولې دي سوا د الله پاک په خدای باندې ما نعبدهم دی وای چې موږ عبادت د غیر الله نکو الا ليقربونا الى الله زلفا مگر د پاره دي چې دا خدایان زمونږ د پاره نزدیک اونکي چې الله پاک د په نزدیک ول سره خدایان موږ الله ته نزدیک. ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون بشک الله پاک په فیصلو کې په مابین د مؤمنانو کافرانو کې باسه کې چې دی په کې اختلاف کوي. ان الله لا يهدي من وكاذب كفار بشک الله پاک هدایت نه کوي هغه چاته چې څوک دروغجن او ناشکر دي. لو اراد الله ان يتخذ ولدا چې الله پاک اراده کړی و چې ځان له نصیب بچي لکه څنګه چې کافران یې وایي لستفا مما يشاء مما يخلق ما يشاء الله پاک بخ وکړو دا چې الله پاک پیدا کی سچ د الله پاک بخشو سبحان پاک د الله پاک د بچونا والله الواحد القهار الله پاک یو ذات یو غالب ذات خلق السماوات والارض بالحق الله پاک پیدا کړی د اسمانونو او زمکې د حق د اظهار د پاره یکبر الليل على النهار الله پاک ران غاړي شپې لره پورز باندې ويكبر النهار على الليل اوران غاړي را توهي ودر پشپ باندې وسخر الشمس والقمر او تابع کړي دین او اوس پکمه كل يجري لاجل مسمى دا ټول بچليږي تر د نیټه مقرره قیامت پوری. الا هو العزيز الغفار خبردار الله پاک غالب او بخون کی ذات. خلقكم من نفس واحده الله پاک تاسو پیدا کړی د یو نفس آدم علیہ السلام نا ثم جعل منها زوجا یا الله پاک پیدا کړه د دې نفس آدم علیہ السلام نو بی حوا وانزل لكم من الانعام ثمانية ازواج او پیدا کړی دي ساز پر د سارو نه ته جوړي ګډ چيله او خان او واغان يخلقكم من في بطون امهاتكم خلقا الله پاک تاسو پیدا کی پګیډو تاسو د مېندو کې په پیدایش سره من بعد خلق في ظلمات ثلاث پس د پیدایش د دریو تیرو کې ذالکم الله ربکم له الملک الله پاک تاسو رب دې داغه بار بادشاہی دا لا اله الا هو نشترب المعبود سوا الله فانا تصرفون فشرط تاسو اړول شي د الله پاک د وحدانیت ان تکفروا کچره تاسو کفر کوي فإن الله غني عنكم قد بشك الله پاک بے پروا دي تاسو نه الله پاک نستاسو ته تاسو نه الله پاک د هیڅ قسم نقصان نشتا. ولا يرضى لعباده الكفر او نخو قوي الله پاک د خپل بندگانو د پاره کفر. وان تشکروا يرضه لكم او کچره تاسو ایمان وروړي شکر د الله پاک ادا کین الله پاک خوي تاسو د پاره. ولا تزر وازره وزر اخرى او نشي چتون کی بوج دبل ثم الى ربكم مرجعكم یا خپل لب طرف تاسو واپس دا فینبئکم بما کنتم تعملون بس الله پاک به خبرداری در کی تاسو عملونو باندې انه علیم بذات الصدور ذکر الله پاک دې دې پرازونو د سینو باندې واذا مس انسان ضر دعا ربه هر کله چې ورسیږي دې کافر انسان ته تکلیف دې را بل خپل رب منیبن له پدا سال کې چې خاص الله ته رجوع کوونکی شي ثم اذا قوله نعمتا بیا چې الله پاک د تور کیو نعمت د تکلیف لري کول منه د خپل جانبنا نسی ما کان يدعو الیه من قبل دی هیر کې غفده چاغي ترابل د دې نوړان دي وجعل لله اندادا نو دې ګرځي د الله پاک د پار شریکان لیودل عن سبیله د پار دي چې گمراه کی خلق دلار د الله پاک نا
قل تو فرمایا تمتع بکفرک قلیلا اے کافرت پیدا واقلا پدے کفر باندے لگا انک من اصحاب النار یقیناً پاقیقت کے تیید خواندان جہنم دا اورن امن وقانت آنا اللیل آیا را غزات چغی عبادت کو ان کی دی پوقات دشپی کی ساجدن دا سجدی پا حالت کی وقائما او دا ولار پا حالت کی یحضر الاخرہ او دی یریگی دا آخرتنا ویرجو رحمت ربی او دی امید ساتی دا رحمت دخبل رب آیا دی پشان دا کافر نہس کل برابر ندی قل تو فرمائے حل یستوی الذین یعلمون آیا برابر دی خلق چاگی عالمان دی والذین لا یعلمون او خلق عالمان ندی اس کل عالمان او غیر عالمان برابر ندی انما یتذکر اولو الالباب یقینا نسیت حاصلی خاوندان دا عقل واخر دعوانا الحمدللہ